دوی په افغانستان کې په طالبانو پسې ګرځېدل. ګډ ځواکونو پر زرګونو کورونو چاپې واچولې. نن د اس اس د مرګونې قطعې وار دی. موږ تاسو ته د برطانوي ځواکونو د پټو وژنو قصې کوو. په ښکاره ډول دا د وژنو یو منظم پلان دی. دوی به تر تسلیمۍ وروسته خلک وژل. د شپنیو چاپو پر مهال ډیر زیات خلک وژل شوي چې په اړه یې توجیه هیڅ د قناعت وړ نه ده. نو معلومه خبره ده چې یو څه خو خامخا شته. دا د قتلونو شواهد دي. دا د مرمۍ سوري دي. دا ګور دا مرمۍ مشر زوی مې هلته پروت و. هلته د کوټې په پای کې داسې پروت و. دغه مرمۍ دی. خو مسؤلین د دې ډول کارونو د پټولو هڅه کوي. فکر کوم هغه څه چې ته یې وایې بیخي حیرانوونکي دي. که چیرې دا رښتیا وي نو دا ما ډېر خفه او غوسه کړي. Then they would make me deeply sad and also deeply angry. د مرګ د ډلې یو غړي د برطانوي عسکرو جرمونه په ډاګه کړي دي.